دا اول ساتلس گھنٹے آپریشن وچ وچ روانہ ریسکیو یونین ٹو ٹو خیبر پختونخوا یعنی چرسادا نوخار و خیبر ٹیمونه دلته موجود دی او افوجانو ریسکیو ٹیم دلته په موقع باندې موجود دی او ضلعی انتظامیہ او حکومتی چارواکی چیرہ چی وزیٹونه کوي تصویرونه وزی چیرہ چی خو حال دا ملګرو چې په اول ساتلس گھنٹے کې حکومت پاکستان دس یو مشین رن وړو چې 25 ټن زیات وزن پورته کړي دی. ما په شاشه کې مشینان تاسو وینو کنه دم الته یو ډرایوران دی وخت ما سي خبرې وکړي شپږو کسې یې خاندان دلته گیر دی درې تلور یې تلاری لاري گیری دا یې غو خپل مدد اپ کې ته ته افغانستان نه خپل خرچه دلته راوړي والی ډر لګي و درې مړي تر اوسه پورې رو باسل کار ډرایورانو خرچه نه وای کړی او ذاتي توانی نه وای کړی افغانستان یا 25 ټن والا مشین نه وای راوستل کې دي چې درې مړي نه وای راوتی نو دا غیر سنجیدگی ہوتا ہے یا کیپیسٹی یا کیپیبلٹی یا گورنمنٹ چاہے نشتا ہے یا انٹرسٹ نشتا ہے دلچسپی نشتا ہے سیریسلی چدا آپریشن وکڑے شی ایسے کوئی رسکی زبان نہیں پہ لگے اکڑی خدا ڈھیر گھٹے گھٹے کمری رسکی زبان ہو دو کمر ہو دو اتگو جگہ تو دے سن کی گی دے پارا ہے گھٹے مشینری ضرورت پکار دے ایسے زبان پہ سری روجا پخلا اسے مشینری نہیں ہوئی زیم چھ دا آپریشن نہیں کی گی دا ناکام دے چھ پاول سوتلس گھنٹوں کی دا رزلٹ دے کنا تقریباً دو ہفتوں کار پہ کاری